رانو کتونکو څنګه چې تاسو ته پته ده، د بهار یا د سپرلي موسم شروع کېدو والا دی، بلکې شروع هم دی. دې وخت کې خلک ګڼ شمېر ونې بوټي کری، او د مختلف د سایه‌دار یا د میوه‌دار بوټي هم هم کری، د ګلونو بوټي هم هم کری د ښایست لپاره. خو دې وخت کې موږ سره په ترنا فارم کې د هارټیکلچر یا د اسمار د شعبې ماهر نثار نعیم صاحب موجود دی. دوی سره په دې حق له خبرې کوو چې یاره موږ ته وښایي، یا زمونږ اوریدونکو کتونکو ته وښایي چې کم داسې میوه جات دي یا ونې بوټي دي چې هغه په دې سیزن کې وکرلی شي، او هغه فائدې هم کروندګرو له ورکي او هم د ماحول له ورکي. نثار نعیم صاحب، که دا هم راته ووایي چې یاره دې وخت کې تاسو سره کم داسې ونې بوټي دي او تاسو به څه موږ ته ښایي؟ هغه بوټي چې کم پاڼې غورځي چې پای کې موږ سره سٹون فروټ، ګټلیدار چې کم پلی، الوچه ده، خرمانه ده، شلتالو دی، ور سره دینه علاوه انار دی، انګور دی، انځر دی. دا جی د دې د پلانټیشن د کرلو د باغونو کرلو صحیح سیزن چې 15 جنوري نه لګول پکار دی، او کوشش دا پکار دی چې جنوري کې د دې باغونه مکمل شي. جی بیا د 15 فروری نه پس زموږ چې کم ترشاوه پل ورته وو چې هغه سیټرس چې پای کې موږ سره مالټه ده، پای کې کینو دی، پای کې لیمن دی، پای کې گری فروټ دی، نو د دې سیزن شروع کیږي جی د 15 فروری نه. اوس صحیح موسم نه جی کوشش پکار دی، ځکه چې موسم اوس ګرم شو نو زمیندار له پکار دی چې دا زر تر زر ولګي جی. دا سوره دی باران اوس موسم چې کم نور تیزیږي، ځکه چې کنور تیز شي نو دې سره به دې نوې شاخونه وکي، او که نوې شاخونه وکړو بیا به مسئلې جی هغه بیا دوباره چې تباغ ولګي نو هغه واړه شاخونه بیا مري. ها البته که دی ورته لس شل ورځې پس هم بوټي ملو شي، او داسې په ګوتو کې چې کم مونږ د مالټې بوټي خرڅو یا هغې کم ځای کې د ته ملاویږي، نو بیا هغه کې څه مسئله نشته جی. ګوتیا کې چې کم د مالټې بوټي دی، د کینو بوټي دی، د نیمبو بوټي دی، نو هغه دې هر ټایم دې لګولی شي جی. په فروری اینډ کې هم لګولی شي، په مارچ کې هم لګولی شي، او په اپریل کې هم لګولی شي جی. دا راته ووایه جی چې لکه یو خو مونږ یو مخکې یو راپور چلولی چې په هغې کې د پتجړ یا چې کم پاڼې غورځي هغه بوټو شاخترایشی وا، دا کم بوټی چې دی څنګه چې تاسو یاد کړل ترشاوه چې کم بوټی دی، د دې کم وخت چې هغه کې خلک شاخترایشی وګي، دا هغه بالکل دا بیسټ ټایم دی چې کم موږ د باغونو کرلو ټایم وایو، د ترشاوه دغه د هغه د کټایم ټایم دی چې ما مطلب مې دا دی چې نوې شاخ لا جوړ شوی نه، خو په ترشاوه پل کې کټای ډیره لکه مخصوص شاخونه کټکول دي، هغه شاخونه کټکول دي چې کم بیمار دي، هغه شاخونه کټکول دي چې کم دی یو بل د کراس کوي چې سره کوالټي خرابیږي. نو په نسبت ته نورو بوټو چې الوچه، شلتالو، خرمانه ده، نو په ترشاوه کې شاخ تراشي ډېر په طریقه او ډېر یو پوه سړي باندې کول پکار دی جی. نثار نعیم صاحب، دا راته هوا ہے چې دلته کې په ترناب فارم کې تاسو زمیندارانو تاسو دلته نه بوټي ورکوي، او کنه تاسو هغه ته کم ځای بخایي چې هغه دا ځای نه قیمتي کم سرټیفایډ پلانټس چې هغه واخلي؟ زمون خود اوس چې کم ټایم شروع دی نو مالټي جی مونږ سره درې قسمونه دي، یو بلډ ریډ دی جی، یو ترنام مالټه ده، یو شیرخانه مالټه ده. دا جی مونږ سره خپل نرسری کې اویلیبل دی جی چې مونږ ورکو، او بل داسې نرسری هم شته چې هغه ایف ایس ای سره رجسٹرډ دی، نو هغه سره هم څه مسئله نشته، ان شاء الله هغه بس تصدیق شو دا بوټي به خلکو ته ملاویږي جی. ٹھیک شو جی، ډیره مننه. مهرباني جی، تھینک یو. څنګه چې تاسو د ماهر اسمار نثار نعیم صاحب خبرې واورئ دي، که تاسو د دې د مشورو مطابق یا سرټیفایډ تخمونه یا فصلونه یا دا بوټي چې وکړي، نو د هغې په وجه باندې به تاسو فایده مند پاتې شئ، ځکه چې تاسو که د بل ځای یا بے موسمه یا غلط بوټي وکړي نو تاسو د پاره نقصان دی، او ماحول لپاره هم نقصان دی، او د وخت ضیاع هم ده. ملک وقاص خان، وایس آف امریکا، D1 نیوز، پېښور.